پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش باندی خوشحالی پکار دا، جشن پکار دے، خوشحالی مناول پکار دی. نو دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تراتلل پا دیبان خوشحالی دا یواز دا انسان دا پارا ندا، دا دا تمام کائنات دا پارا، دا نباتات دا پارا، دا جمادات دا پارا، دا حیوانات دا پارا، دا طول مخلوق دا پارا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس دا دا خوشحالے سبب دے. او دمر پوری دا اہم عمل لے چھ اللہ جل شانہ پا ما بانے و پا تاسو بانے پا نم مسلمان باندے اللہ احسان کئی، اللہ پا موتا بانے احسان کئی. سنگے احسان کئی؟ اللہ فرمائی لقد من اللہ علی المؤمنین، بے شک اللہ احسانو کا پا مومنانو باندے، پا مومنانو باندے اللہ احسانو کا، مومنانو تا اللہ فضلو کا در رحمت پر نظر ولو قتل. کم وقت کی اذ بعث فیہم رسولا، چکلا اللہ پا دے انسانانو کی اور پا مومنانو کی اللہ خپلیو رسول لاو لے گلو. دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تراتلل دا دا طول عالم دا پار رحمت دے، لیکن پا مومنانو اللہ احسان کرے دے. خدمہ عزت مندو، دا پیغمبر علیہ السلام با پیدائش بانے با خوشحالی سنگا کو، دا نبی علیہ السلام دنیا تا پراتلو بانے با زوتا خوشحالی سنگا مناو، دا ہر یو سیز دا مناولو خپل یو طریقی، خپل یو ترتیبی. لکہ دا اختر خوشحالی رالا، یا دا غٹ اختر خوشحالی رالا، یا دا یو سڑی زویو شو اغیبان خوشحالی مناوی. دا خوشحالی دا مناولو خپل انداز دے. نو دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا اراتلو بانے موتا بانے اللہ احسان کرے دے. منگ با خوشحالی سنگا مناو، صرف دا سے با مناو چھ با ربیع الاول کے با پا جماعتونو باندی پا زیارتونو باندی بلفونو لگو، چراغان با جوڑ کو، او مولیان برازیو تقریرون با گیو، نادخوانی بای دگا یو سور دی خوشحالی با مناو کو دا بار ربیع الاول پورے. او بیا چکلا بار ربیع الاول ختم شی نو بیا با ما سر دا منز غم نئی، بیا با ما سر دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا اخلاق و فکر نئی، ما سر دا پیغمبر علیہ السلام پا نقش قدم بانے دا زندگی تیرول و غم نئی. دا پیغمبر علیہ السلام پیدائش دا اکثریت روایت دادی چھ پا 9 ربیع الاول پیغمبر علیہ السلام دنیا تراغلے رہے. بیا دا پیغمبر علیہ السلام وفات دا بالاتفاق پا 12 ربیع الاول باندے شوے دے. نن امت را پاسی او پا 12 ربیع الاول بانے دا پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش بانے نم ورکی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. میلادوی پیدائش تھا. او دا تصدموی دا خبر بیاد ساتے جب میلاد پیدائش دا پا 9 ربیع الاول لے او وفات بالاتفاق دا پا 12 ربیع الاول دے. نو مطلب دا چھ پا 12 ربیع الاول بانے زا خوشحالی مناؤ، زا جشن مناؤ، زا چراغان کوم، زا بلفون لگوم، زا خوشحالی مناؤم. نو معلوم مانا دا چھ زد پیغمبر علیہ السلام پا وفات بانے خوشحالی مناؤم، دا نبی علیہ السلام پا وفات کے دو بانے خوشحالی مناؤم. زمان عزت مندو خوشحالی ماتا استوئے سنگا با مناؤ. دا پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش بانے دنیا تراتلو بانے بزوتا خوشحالی سنگا مناؤ. سنگا خوشحالی چی یو لاکھ سلیل زرہ صحابہ کرام مناو کردے دا دقا سے خوشحالی با مناول دا ایمان وی، دا با دین وی، دا با اسلام وی. اس بتا سوئے 1 لاکھ سلیل زرہ صحابہ دا پیغمبر علیہ السلام
دنیا ته راتلو باندې څنګه خوشحالي مناو کړې وه نو حیات الصحابه وګورئ حیات الصحابه وګورئ چې د صحابو زندگی څنګه وه د سترګې د رب برابر صحابه د پیغمبر علیه السلام د طریقې نه او د سنتو نه خلاف زندگی نشتا او که یو صحابی نه د پیغمبر علیه السلام د طریقې خلاف لږ شان عمل شوی دی په هغې باندې هغه توبه او استغفار کړی دی چې دا د پیغمبر السلام زه تاسو ته دا خبره ما یو ځل مخکې هم کړې وه نن درته دوباره بیا کوم چې زه تاسو د پیغمبر علیه السلام دنیا ته په راتلو باندې خوشحالي به څنګه مناوو یو صحابي دی حضرت عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جماعت تراغے جماعت کی یو کس ناستے دے خبری تو گو رہے دے خبری تو سوچو گے جماعت کی یو کس ناستے آغا انٹوشے ہو کا پرنجے ہو کا سوک انٹوشے ہوئی سوک پرنجے ہوئی انٹوشے ہو کا عبداللہ ابن عمر سے جماعت کی دے نو آغا اوے دا انٹوشے نرستو الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ خبری تو گو رہے دا چاچی الٹوشی ہوگا نو اغوی الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ را مخشو دا توی ما قلتا دا تاسوی دا الٹوشی نرستو تاسوی او تی ماوی چی الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ سا غلط خبر ہمیں نہ دا کرے ما سا غلط خبر نہ دا کرے عبداللہ ابن عمر نے ہوتا ہوئی ما سا غلط خبر ہمیں نہ دا کرے الحمدللہ او بل میویلی والسلام علی رسول اللہ سلام دی دا اللہ پر رسول بانے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ و تو فرمائل ما تا گو رہے ما تا استویلیو چی دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا براتلو بانے خوشحالی با دیتا مناول وی عبداللہ ابن عمر سے بتوئی وی دا انٹوشن رستو الحمدللہ ویل دا دا حضور علیہ السلام طریقہ دا وی الحمدللہ یرحمک اللہ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم دا دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ دا ٹک دا خود چرتا دا پیغمبر علیہ السلام پر زندگی کی پر صحابوں پر جون کی والسلام علی رسول اللہ نہ پیغمبر علیہ السلام کڑے دا عمل اور نے ویلے دے جو سڑے انٹوشیو کی آگا دے ہوئی الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ نو چون کی دا والسلام علی رسول اللہ نہ گناہ دا پر پیغمبر سلام لے گلی لیکن دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ نہ دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ نہ دا مرگری توی را پاسا جزو وی ولی وی دی جماعت کی من نکو دی جماعت کی من نکو ولی نکو زکا پا دی جماعت کی دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقی خلاف کارو نکی گی دا نبی علیہ السلام دا طریقی خلاف کار بکی گی نو زکا پا دی جماعت کی زا من نکو ما تمہاری عزت مندو اللہ جل شانہ پا موت آبانے احسان کرے دی لقد من اللہ علی المؤمنین اللہ پا مومنان احسانو کا چی پدوی کے پیغمبر راولے گا دا پیغمبر صرف پر راگلے چی زوتا خپل زندگی راوالو خپل جون راوالو خپل مڑ جمدے راوالو خپل غم خادی راوالو او دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقی سرے ٹچ کو ملو کو اگورو